السلام علیکم ګرانو زده کوونکو د افغان تعلیمي اکاډمي یوټیوب چینل ته بیا هم ښه راغلاست. دوولسم ټولګی ریاضي ده. نننی درس مو د معین انتیکرال د خاصیتونو مربوطه مثالونه دي. په تیره ویډیو کې موږ تاسې د معین انتیکرال خاصیتونه ټول ثبت کړل. په اوسني درس کې اړونده مثالونه وایو. نو راځو مثالو باندې پیل کوو. د 3/4 پورې ډي ایکس دا سوال دی. دا د اول خاصیت پر اساس باندې ثابت عدد دی. نو دې دا موږ ویلي وو چې سی ضرب بي منفي ا فرمول یې داسې و سی ضرب بي منفي ا. نو سی دلته یو ده، بي 4 ده، ا 3 ده. نو 4 منفي 3 یو کېږي، یو چې په یوه کې ضرب خپله یو په لاس راکوي. د جواب یو سو. بل مثال یې راکړی دی، وایي تاسې دا وښایاست د 2/3 پورې 2x dx دا انټیګرال مساوي دی منفي د 3/2 پورې 2x dx. یعنې که چیرې سرحدونه واړو علامه تغییر کړي، نو موږ به دواړه جلا جلا پیدا کړو. دا به جلا په لاس راوړو، دا به جلا په لاس راوړو. د 2/3 پورې 2x dx د 2x انټیګرال چې ونیسو x مربع دی د 2/3 پورې، ځکه یو توان پر جمع کوي پر هغه دوه ویشه. اوس پورتنی سرحد منفي لاندنی سرحد 3 مربع منفي 2 مربع. 3 چې مربع کړو نه کېږي، 2 چې مربع کړو 4 5 په لاس راکوي. بیا د 3/2 پورې چې دا پیدا کړو 2x dx د دې انټیګرال هم x مربع دی د 3/2 پورې. یو ځل پورتنی سرحد ایږدو 2 مربع منفي 3 مربع. 2 چې مربع کړو 4، 3 چې مربع کړو نه کېږي، 4 منفي 9 منفي 5. نو دا جواب 5 سو، دا جواب منفي 5 سو. نو منفي 5 ته باید منفي ور ضرب سي تر څو دواړې خواوې مساوي سي. همدا د دې خبرې ثبوت. بل سوال یې راکړی دی د 3/3 پورې 3x مربع dx. زده کوونکو هر وخت که سرحدونه مساوي وه، بس اتومات هغه ته جواب 0 لیکي. ځکه چې انټیګرال ونیسې پورتنی سرحد منفي لاندنی سرحد، هغه چې پورتنی او لاندنی سرحد ته وضع کړې، یو د بل تفاوت 0 کېږي، د منځه ځي. د 0 تر 1 پورې 4 جمع 3x مربع dx. دا انټیګرال چې په لاس راوړو، دا بیا د جمع خاصیت کاروو. دا f of x تابع ده، دا g of x تابع ده. د انټیګرال جلا نیسو، د انټیګرال جلا نیسو. نو لیکو د 0 تر 1 پورې 4 dx جمع د 0 تر 1 پورې 3x مربع dx. د انټیګرال چې نیسو د اول خاصیت پر اساس 4 ضرب b منفي a یو منفي 0. او د انټیګرال چې نیسو یو توان پر جمع کړو چې 3 سي. دا چې 3 سپه پر هغه 3 چې وویشو x مکعب کېږي. x مکعب د 0 تر 1 پورې. همدا جواب دی. یو منفي 0 خپله یو کېږي، 4 چې ور ضرب کړو دا 4. دلته پورتنی سرحد یو مکعب منفي 0 مکعب. 0 مکعب خپله 0 کېږي، یو مکعب یو کېږي. یو چې د 4 سره جمع کړو 5 کېږي. نو د دې انټیګرال جواب 5 سو. په دې کې موږ تاسې اول د جمع خاصیت کار کوي، د انټیګرال مجلا ونیوئ، د انټیګرال جلا. وروسته مو د ده دپاره اول خاصیت کار کوي او دې دپاره مو د انټیګرال عمومي قاعده کار کړه. راځو بل مثال ته. د 0 تر 10 پورې انټیګرال 12 دی، د 0 تر 8 12 دی. وایي تاسې د 8 تر 10 پورې پیدا کړي. یو ځل به زه تاسو دا په شکل کې وښیم. د f of x تابع ګراف په نظر کې ونیسو. فرض کړئ دا د f of x تابع ګراف دی. دا ځای 0 دی، دا ځای 12 دی، او موږ څخه بیا غوښتي دي دا ځای 10 دی. زموږ څخه غوښتي د 0 تر 10 پورې، یعنې ټوټل مساحت 12 دی. د 0 تر 8 دا ساحه، د 0 تر 8 دا هم راکړې ده 12 ته. د 8 تر 10 پورې دا ساحه نامعلومه ده، دا ادوه نامعلومه ده. موږ تاسو ته انټیګرال په خاصیت کې داسې ویلي وه چې د 0 تر 11 پورې دا انټیګرال مساوي دی د 0 تر 11. د 0 تر 8 جمع د 8 تر 10 پورې. د 0 تر 11
وبخښئ د صفر څخه تر لسو د صفر تر لسو پورې دا د موږ ته راکړی دی دا 11 دی او د صفر تر اتو دا هم راکړی دی 12 دی د اتو څخه تر لسو پورې دا مساحت ته به ادبا وایو دا نامعلومه دي اوس چې ادبا پیدا کوو 12 دې خواته رااړو نو د 11 چې 12 منفي کې 15 کېږي نو دا ساحه به 15 وي په لنډه توګه یې داسې جواب و چې دا ټوله مساحت 11 دی او دا خوا چې دا راکړې ده دا 12 ده نو د دا 12 منفي که دا پاته برخه په لاس درکوي دا لنډ جواب راځو بل مثال ته اف اف اکس تابع یو منفي اکس مربع پر 4 جی اف اکس تابع یو جمع اکس مربع پر 2 وایي تاسې ثبوت کوي چې دغه انټیګرال د اف اف اکس تابع انټیګرال به کوچنی یا مساوي وي د جی اف اکس تابع تر انټیګرال نو موږ به د دواړو خواو انټیګرال ونیسو د ا څخه تر بي پورې اف اف اکس چې دی یو منفي اکس مربع پر 4 کوچنی یا مساوي د ا څخه تر بي پورې جی اف اکس تابع یو جمع اکس مربع پر 2 کله چې مو دا انټیګرالونه ساده کړله که دا صدق وکوي معنا رسته خوا در ده لویه وه بس نو زموږ هغه خاصیت هم صحیح دي په انټیګرال نیولو به شروع وکړو د یوه انټیګرال چې ونیسو دا خو اکس کېږي د ا څخه در بي پورې یو پر 4 به خپله ولیکو د اکس مربع انټیګرال چې ونیسو اکس مکعب پر 3 کېږي د ا څخه تر بي پورې دا به کوچنی یا مساوي وي دلته هم د یوه انټیګرال نیسو اکس دی د ا څخه تر بي پورې یو پر 2 به خپله ولیکو د اکس مربع انټیګرال چې نیسو یو توان پر جمع کوو چې 3 سي پر هماغه 3 ویشو اکس مکعب پر 3 د ا څخه تر بي پورې راځو پورتنی او لاندنی سرحد وضع کوو دلته چې پورتنی سرحد وضع کوو د بي منفي ا پورتنی سرحد منفي لاندنی سرحد 4 3 12 د یو پر 12 پورتنی سرحد بي مکعب منفي ا مکعب دلته هم پورتنی سرحد منفي لاندنی سرحد 2 3 6 ثابتونه به ضرب کړو دلته پورتنی سرحد بي مکعب منفي ا مکعب تر دې ځای راورسېدو د مساواتو د غیر مساواتو د دواړو خواو څخه بي منفي ا ایسته کوو دا به د منځه ولاړ سي پاته به سي منفي یو پر 12 بي مکعب منفي ا مکعب کوچنی یا مساوي یو پر 6 بي مکعب منفي ا مکعب تر دې ځای رالو دواړې خواوې به پر بي مکعب منفي ا مکعب وویشو هلته مو د دواړو خواوو څخه منفي کړه دلته دواړې خواوې په تقسیموو چې دا خبره ستاسې زده کوونکو یېره نه سي اول مو د دواړو خواوو څخه دا تفریق کړه تفریق چې مو کړله اوس بیا دواړې خواوې پر ده تقسیمیږي نو دا د منځه ځي دلته پاتېږي منفي یو پر 12 دلته پاتېږي یو پر 6 نو تاسې وګورئ زده کوونکو یو پر 6 خو لوی دی تر منفي یو پر 12 نو دا معنا چې دا رابطه صحیح ده چې دا رابطه صحیح ده نو زموږ هغه نتیجه هم په لاس راغله چې دوی ویله چې ته ثبوت کړه چې چپ لوری کوچنی دی تر ښی لوري راځو بل مثال ته په کتاب کې وایي تاسې د صفر تر یو پورې د ای په توان د منفي اکس مربع انټیګرال تخمیني قیمت پیدا کړي دا په دې خاطر ویل دي چې موږ تاسې د دغه ای په توان د منفي اکس مربع دپاره د انټیګرال فرمول نه لرو یعنې د دې انټیګرال د مکتب په سویې کې نه دی دا چې عالي ریاضیات کې ډبل انټیګرال او قطبي مختصات ولوستل سي د هغه په مرسته د انټیګرال ساده کېدلی سي نو دا یو سخت انټیګرال دی نو دی وایي ته ماته تخمیني قیمت پیدا کړه د تخمیني قیمت پیدا کولو دپاره لومړی د ده اعظمي او اصغري قیمتونه په لاس راوړو اف اف اکس خو مساوي دي ای په توان د منفي اکس مربع که چیرې زه د صفر قیمت په صفر کې د قیمت پیدا کړم ای په توان د صفر مربع دا به ای په توان د صفر سي ای په توان د صفر یو دی او بیا به په یوه کې قیمت پیدا کړم په یوه کې قیمت په لاس راوړو یو چې مربع کو منفي ور ضرب کړو د ای په توان د منفي یو ای په توان د منفي یو تقریبا 0.8 کېږي
نو په دې کې چې هر یو غټ هغه اعظمي قیمت دی، هر یو چې کوچنی هغه اصغري قیمت دی. نو دا یو خو غټ دی، دا غټ ام دی، دا اعظمي قیمت، او دا کوچنی دی، دا اصغري قیمت دی. نو موږ تاسو ته انټیګرال قضیه داسې ثبوت کړل چې د a صدر b پورې f of x dx دا به کوچنی یا مساوي وي اعظمي قیمت ضرب b منفي a، لوی یا مساوي به وي اصغري قیمت ضرب b منفي a. f of x تابع خپله e په توان د منفي x مربع dx ده، او a او b چې دي د صفر تر یوه پورې دا خو مو خپله تابع راته کړه. دا کوچنی یا مساوي ده اعظمي قیمت، اعظمي قیمت خو یو دی، b منفي a یو منفي صفر، او اصغري قیمت، اصغري قیمت 0.9 دی ضرب b منفي a، b منفي a یو منفي صفر. بیا به دا انټیګرال خپله راته کړو د صفر تر یوه پورې e په توان د منفي x مربع dx، دا خپله یو کېږي او دا خپله 0.9 کېږي. نو همدا یې تخمیهي قیمت شو چې دا انټیګرال چې دی د ده او د ده ترمنځ دی قیمت. وروستی مثال دی د دې درس وایي د f of x مساوي x مربع تابع متوسط قیمت په 1/4 انټروال کې پیدا کړي. نو په 1/4 انټروال کې متوسط قیمت په لاس راوړو، لومړی به فورمول ولیکو. متوسط قیمت مساوي یو پر b منفي a د a صدر b پورې f of x dx، دا فورمول دی. یو پر b منفي a، b 4 ده، a یو ده، دا یو پر 4 منفي یو، د یوه څخه تر 4 پورې د a ستر b، a یو ده، b 4 ده، تابع x مربع ده، دا به یو پر 3 سي. دا انټیګرال چې ونیسو یو توان به پر جمع کړو، دا یې 3 پر هغه 3 به وویشو، x مکعب پر 3 باندې د یوه څخه تر 4 پورې 3 نه، دا یو پر نه، دلته به یو وارې پورتنی قیمت وضع کړو منفي بیا لاندنی قیمت، 4 مکعب منفي یو مکعب. څلور مکعب څلور، څلور شپاړس، څلور شپاړس څلور شپېته، دا یې 4 شپېته منفي یو، 4 شپېته چې یو منفي کړو 3 شپېته پاتېږي، 3 شپېته چې پر 9 تقسیم کړو 9 رسېږي. نو زده کوونکو د دې جواب 9 په لاس راغلی، f of c 9 ده. اوس که ته وایې چې دا 9 د x په کوم قیمت کې لري، یعنې د x په کوم قیمت دی دغه د 9 قیمت لري، د هغه دپاره به بیا ته f of c پیدا کړي. اول به تابع ولیکې چې تابع خو f of x مساوي ده په x مربع سره. ته چې f of c پیدا کوې د x پر ځای c وضع کړه، دا c مربع. اوس c مربع په 9 مساوي کړه، یعنې د دې چپه طرفه نه مساوي دي، رسته یې مساوي کړه. c مربع به 9 سي، دواړې خواوې تر جذر لاندې کړه. نو c به مساوي سي مثبت منفي 9 تر جذر لاندې. دا چې منفي په دې انټروال کې نشته، نو یوازې هغه مثبت جذر لیکو. یعنې اصلا د ده متوسط قیمت یې 9 دی. چې تاسو په دې کې ورک نسئ زده کوونکو، متوسط قیمت یې 9 دی، خو دغه 9 د x په کوم قیمت سره دی دا 9 لري، د x په دغه قیمت سره په x مساوي 9 تر جذر لاندې کې متوسط قیمت لري. دا به د x قیمت چې د x په دغه قیمت سره دی متوسط قیمت لري. نو دا اوس زده کوونکو زموږ تاسې د نن ورځې درس، د نن ورځې په درس کې موږ تاسې د معین انټیګرال هغه د خاصیتونو مربوطه مثالونه ولوستل. په راتلونکي درس کې به د خیر سره د مشتق او انټیګرال اساسي قضیې ووایو چې دا د ټول انټیګرال او مشتق بنسټ جوړوي. نو تر بل درسه پورې ښې چارې.